پنی کئی تقوا کی مرستا دا خبر ڈیرا درست دغ حکم د منان دی بیان شوی پ قرآن دی چتا کڑی مرستا مدد ستا بمرستا کڑی احد. گرانو خوگو او قدرمنو کتونکو د پیغام ٹی وی برنامه مرسته سره زیم سید ماجد ایڈوکیٹ. پیغام ٹی وی دغه برنامه د مقصد د پاره پیل کړی دی چې مونږه هغه مجبور خلک، هغه محتاج خلک، هغه ضرورتمند خلک را پیدا کو او هغوی سره مونږه مرسته د مقصد د پاره وکړو چې نور خلکو ته هم پته ولګي چې دوی خلکو ته زمونږه د مینې، د خیال او د مرستو ضرورت دی. او په دې هیله باندې دغه زمونږه کاروان مخکې ځي چې تاسو به هم دغه سیزونه ګورئ، تشویق کیږئ به او نور خلکو ته به هم دغه تشویق ورکوئ، موټیویټ کوئ به خلک چې مونږ خپل انډ گاونډ چم کې خپل رشتہ دارانو کې دوستانو کې مونږ داسې خلک را پیدا کړو چې کومو ته زمونږ د کومک د مرستې ضرورت پاتې کیږي. ولې چې بحث ته انسان او مسلمان دا زمونږ اخلاقي او مذهبي فریضه هم دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې هغه مسلمان نه دی چې د کم همسایا لږې پاتې شي او دې په مړه ګیډه ډوډۍ وخوري. نو دې دپاره دغه سلسله زموږ مخکې دوام لري لګیا دی. نن مونږ د کوهاټ یو کلی کې یو سیمه چې په نوم د بورا ګړی د بلیټنګو نه تقریبا سی لس دولس کیلومتره مخکې یو نن کلی دی بورا ګړی، هلته کې مونږ موجود یو او دلته کې چې کوم هغه ضرورتمند مونږ ته چا په ګوته کړی دی حسن خاکسار صاحب، مونږ د هغوی هم منندوی اوسو چې هغوی په خپل کلی باندې نظر وي، د خپلو خپلوانو هغه محتاج ضرورتمند باندې نظر وي، نه صرف هغوی په خپله ورسره ښه کوي بلکې نور خلک هم دې کار دپاره دعوت کوي. نن چې کوم زمونږ ورور زمونږ د مینې او د مرستې منتظر و هغه سجیل خان دی. درې کاله در نیم کاله مخکې فلیج اٹیک ور باندې راغلو، دین مخکې دی په سیمنٹ فیکٹری کې په کینٹین کې یو ویټر په تور کار کولو، د هغوی خدمتگار په تور به کار کولو. بیا فلیج اٹیک ور باندې راغلو، د دوی ماشومان، د دوی کور والا دا ټول په یو امتحان او په مشکل کې خښ شول. تر دو پورې چې دوی درې نیم کاله سرور کاره د دوی علاج وکړو، خو بیا هم سجیل خان هغه خپل ځای ته نه دی راغلی، صحت کامله نه ده حاصل کړي، خو دې وخت کې دوی په مشکل کې دي. نن مونږ د سجیل خان په کور کې ناست یو. د راتګ سره خو مونږ ته داسې ولګېدو چې دغه کور چې دی دا ډېر لوی دی او په دې کې ډېرې کوټې هم شته دي، خو د معلوماتو په وجه باندې مونږ ته پته ولګېده چې نه، دا خو یو داسې کور دی چې په دې کې څلور کورونه پاتې کیږي. د ماما کور هم شته پکې، د ورور کور هم شته، د خور کور هم شته، د ده کور هم شته، او د ده چې کوم خپل کور یا خپله کوټه او خپله جونګړه دی هغه ستاسو مخکې د خاورو جوړ دغه کور دی. دوی زمونږ د مینې او د مرستې منتظر وو. د خدای لخوا دوی ته یو داسې اتفاق پیدا شو چې پیغام ټی وی دغه برنامه خلک تشویق کړل او دوی خلکو ته د راتګ یو لاره زمینه مساعده کړه. راځئ چې مونږه سجیل خان سره خبرې وکړو. زه دا هم ویل غواړم چې سجیل خان د فلیج په وجه باندې صحیح خبرې هم نشي کولای، خو بیا هم مونږه هغوی سره خبرې کوو. مقصد د دې دپاره چې مونږه ټول مسلمانان خپل وروڼه دا مونږه په دې خبره باندې حوصله افزائی ورکو، تشویق کړو چې دوی دې غریبانو سره خپلې مرستې وړاندې کړي. سجیل خان څنګه یې ستاسو؟ سجیل خو ډېر دستې پچې لګه تکلیف زیات و محسوس داسې و که نه چېرا عمر ته سوچ نه و تکلیف په عمر رسي او سراسرا سو پر درې کال شروع شو و سب چلی گی لگیا دی اور
درو درو کسانو سره خلکو سره ما سره مدد وکړو منه وکړ ما سره پوه شو کله سره ډاکټر ته کله دمګری ته کله چیچی ته مطلب چیر عمر بخت نه شي یخت پوه شي کیږي بیا پوه شو اور مرگ شتا دا اللہ تعالیٰ پکل رہے گی اور تو سکری تکڑا تکڑا کسان مسرا مدد کی ہیلپ کی مسجد چکم دا تا خبر ہے مثبت شی او دا سی غیو پہان ہم بوئی چھے دا جن چی دے دا دا بدن ندے بلکہ دا انسان ہاگا جذبہ دے چی دا انسان جذبہ دا کلی چھو بیلی نو انسان وی مڑ شی مرگ پہ دے نرازی او موږ ستا جرأت ته سلام کوو چې ستا د هر څه باوجود د دې تکلیف او ناروغتیا او مریضي باوجود چې کوم نه تا خپل کارونه مخکې وړي دي او اوس هم کوي د کور د پالنه او د ماشومانو دپاره او د دې بار الله پاک اجر هم در کوي او موږ د خدای نه دغه دعاګو هم یو چې تا ته د صحت کامله شفا دې الله پاک تاسو ته نصیب کړي او موږ دا هم ور دي ګرانو کتونکو چې سجل خان چې کله روغ جوړ وو نو دی بچی کل هوټل کې کار کولو باوجود د دې چې دی یو ډېر په ورکوټي حیثیت باندې دی یو همکار یا د یو خدمتگار په حیث به هوټل کې کار کولو خو ما بیا به هم د خپل کلی کې خپل انډاوند کې پچم کې به خلکو سره کومک کولو مرسته به کولا نن دغه وخت په دې باندې خدای راوستو خدا بیا هم خپل همت خپل جذبه او خپل هغه چې کوم د دې جوش ته هغه ترلاسه نوړي او بیا هم دې لګیا د خپل کارونه کې مونږ ستاسو د جرأت سلام هم کوو چې تاسو باوجود د دې مشکلاتونو ازمایښت تاسو چې کوم دی خپل کارونه مخکې وړئ ستاسو ماشومان څو دي او دوه لکه او چېرته سکول وایي څو کالن دي یو سره الګ وایي دویم کال کې تقریبا درې کاله دي نو دا خو به چې کله تاسو اټیک راغلی دا خو به ډېر ماشومان وو او ستاسو چې کوم حالت به لیدو تاسو به پخپله هم ډېر تکلیف کې به وای او دی به هم څنګه به احساس کولو تا به څنګه به دغه ورځ شپې کړې وي ستاسو سړي داسې شکر الحمدلله مسلمان دي کلی ولام ټول مسلمان دي شکر الحمدلله ټولو ټولو وړوکو سره مسته مدد کړی ده هر پیسې کړی ده در مدد کړی ما سره ماشاءالله ماشاءالله ګرانو کتونکو لکه څنګه موږ په دې باندې ډېر خوشبخته اوسو چې موږ یو داسې وطن کې وخت تیرو ژوند تیرو چې دا وطن چې دی پخپله یو بل سره مینه کوي دا پخپله دغه سیستم او نظام د کلتور چې دی دا پخپله د یو بل همکار دی نو څنګه چې دی پخپله وفرمیل چې دغه د کلي خلک داسې دوی خپلوان هم دوی سره مرستې کوي دا د روژې میاشتې شپې دي او دا د برکت ورځې شپې دي او په دې کې ثوابونه او اجرونه هم زیات دي په دې کې د دعاګانو لپاره او توبې لپاره هم لارې خلاصې دي مونږ د پیغام ټي وي لخوا سجل خان سره د 10,000 روپو کومک کوو مرسته کوو او تاسو نه هم مونږ دغه هیله کوو چې کوم نمبر تاسو په سکرین باندې د پیغام ټي وي ګورئ تاسو کولی شئ چې د پیغام ټي وي له طرفه د پیغام ټي وي له لارې تاسو دوی سره مرستې وړاندې کړئ او که تاسو غواړئ چې مستقیم ډایرکټ دوی سره مونږ ارتباط ولرو ډایرکټ دوی سره مونږ په تماس شو نو تاسو رابطه دوی سره هم کولی شئ په سکرین باندې هغه نمبر هم تاسو لیدلی شئ او دوی سره ډایرکټ هم تاسو کولی شئ او تاسو دا هم کولی شئ چې دغه کس چې مونږ ته چا په نخښه کړی دی داغه کس نمبر به هم تاسو ته مونږ درکو هغه هم تاسو ډایل کولی شئ هغه په لار باندې هم دوی سره تاسو مرسته کولی شئ سجل خان د پیغام ټي وي لخوا مونږ ته تاسو سره یو 10,000 روپو مرسته کوو او هیله کوو چې انشاءالله د روژې چې کوم ضرورتونه دي ستا په دې کې به ستاسو لپاره د یو کومک او د مرستې لاره جوړیږي تاسو تیر نه کی آمین Hello.
تاسو کولای شئ چې لږ په لټون باندې د دوی کور کې رڼا پیدا وکړي، د دوی په مخ باندې خندا راولي، د دوی چې کم بچی دي د دوی په سر باندې سوره کېږي، تاسو هم په دې کې موږ سره برخه واخلئ. بسم الله الرحمن الرحیم. زم ملک شیر اکبر، جنرل کونسل د بوراګړی، د پیغام ٹی وی او د سید مجید صاحب ډیر شکر گزار یم چې هغه خپل قیمتي ټیم وخلو مکلی ته راغللو او مزور سجیل صاحب سره ملاقات وکړلو، هغه کور یې وکتلو او هغه ته نغد 10,000 روپو امداد اعلان وکړلو، هغه ته نغد پیسې ورکړلې. زه بیان دی پیر صاحب ډیر شکر گزار یم چې هغه مکلی ته راغللو او داسې ضرورتمند سره ملاقات وکړلو. ګرانو خوږو او قدرمنو کتونکو، دا سجیل خان صرف دلته نه دی، دا شی ډیر سجیل خان زمونږ اند گاوند او په چمکی اوسی او پاتې کیږي، بس فقط لټون غواړي چې مونږ هم راوچت شو او داسې غمجن کورونه وګورو او د دوی په غم کې مونږ کمی راولو او د دوی په خوشحالۍ کې مونږ اضافه وکړو، د دوی د ماشومانو په سر باندې او سوره شو مونږ، د دوی خیال وکړو، د دوی خاطر وکړو مونږ. تاسو هم کولای شئ چې سجیل خان سره او نورو داسې ضرورتمندو سره خپلې مرستې وکړئ، د پیغام ټی وی لخوا هم او د پیغام ټی وی په لاره هم. تاسو په سکرین باندې دا وی نمبر لیدل شي، د پیغام ټی وی کولای شئ چې تاسو مستقیم پیغام ټی وی سره په تماس شئ، ډایل کړئ د پیغام ټی وی نمبر او خپلې مرستې وړاندې کړئ. هم په دې هیله باندې چې د نننۍ برنامه به تاسو خوښ وي، سید ماجد اډوکیټ ته اجازه ورکړئ. پلو خدای هم سپره دي مستا دا خبره ډیرا درستا، دغه حکم د مناندی بیان شوی په قران دی، چې تکړی مرستا مدد بم رستا کڑی احد. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے، لکونڈو او مسکینانو سرا مرست کون کی داسی دی لکد اللہ پلار کی جہاد کون کی. کتاسو ہم دا داسی خلقو مرست کول غواڑے، نو زمون سرا پدے نمبرو رابطہ اکڑے. دغه حکم د منان دی.